पीएचडी स्कॉलर ग्रुण मलगरा तहर दवर साहेब तखोस कम चागा स्टेज तरोशी उम्मीद को खुशी लिखा था उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तहर खाना दानिश साहेब को इंजीनियर साहेब थे बता सेरा पेश करा خوزه به دهات برا حراس و دتا مبارکی ور کما و دهی طول که رنی تا مبارکی ور کما خدای دو کچه دا بخت و رشیده شدی حیران سی با سید رهبر سی بیایی که زم پا غزل شه ده رومان کائلی و زیاد اخپل سی غزلی نا سی رومانوی شیری نا رو خلا شیر دا چه پا خیال که ورک لارا و دزان سر لگیا و پخیال کے اورک لاڑوا دزان سر لگیاوا دزل پو پتارونو لوبے دل چراتلا پخیال کے اورک لاڑوا دزان سر لگیاوا دزل پو پتارونو لوبے دل چراتلا او نشائے پلیمو کے او سرخی اننگو کے نشائے پلیمو کے او سرخی اننگو کے مستی پوزوانی کے ٹوکے دلا چراتلا او دہا ہے لیوانی دا لیوانی مین جذباوا دہا ہے لیوانی دا لیوانی مین جذباوا پزڑکے میں دننا غوڑے دلا چراتلا او جوڑ خپلا ماتا کڑے ودا بیاور یاد دلا جوڑ خپلا ماتا کڑے وادا بیاور یاد دلا نن دیر دتا ہے ارنا شرم دلا شراتلا دیر آمانا دیس غزل سے نیرا شیری ندی چھے پماز دیگر دے دکڑس کڑس خاندارا یاد اشولا پماز دیگر دے دکڑس کڑس خاندارا یاد اشولا پڑک مخفل کے میں نسا پا نما خلے تراغلا او چپ انگن کے یہ زما خبر واور دلے چپ انگن کے یہ زما خبر واور دلے دا میلمانو پا بہانا یخی او بیتا راغلا او خلق سنگار کڑی دا اختر سہر دے زان جڑاوی خلق سنگار کڑی دا اختر سہر دے زان جڑاوی لیوانی نن ہم پا ببر سرا دیرے تا راغلا دیرے منہ نا دیرہ مننا خلق سنگار کڑی دا اختر سہر دے زان جڑاوی خلق سنگار کڑی دا اختر سہر دے زان جڑاوی لیوانی نن ہم پو ببر سر آدیرے تراغلا جینی نغن پتو بی پریخ ولو را منڈا اکڑل جینئی نغن پتو بی پریخ ولو را منڈا اکڑل چه دا تاہیر نوم یکو غکشو دروازے تر آغلا دیرہ مننا جینئی نغن پتو بی پریخ ولو را منڈا اکڑل جینئی نغن پتو بی پریخ ولو را منڈا اکڑل چه دا تاہیر نوم یکو غکشو دروازے تر آغلا دے غزل مطلب دا جی چه خلکو پکانو کویشتم خوتر منزل لما خلقو پکانو کویشتم خوتر منزل لما دمین لاروا پٹولو نا اولت لما خلقو پکانو کویشتم خوتر منزل لما دمین لاروا پٹولو نا اولت لما او شیر دا چه نخپل چا خرا سرا وکڑل نتر ما و غختل نخپل چا خرا سر وکڑل نتر ما و غختل دا سہارے کا ضرورت ہم و خخپل تلما نخپل چا خرا سر وکڑل نتر ما و غختل دا سہارے کا ضرورت ہم و خخپل تلما او از غوب خود زمال من سیرے کا ولا پلار از غوب خود زمال من سیرے کا ولا پلار زب مدام چے دا گلونو پتکل تلما خلق با ٹول پرتلل خو غل پا غرک نزائیگی خلق با ٹول پرتلل خو غل پا غرک نزائیگی زب دا یار پا کسا حس لکا غلط لما مننا دیرہ مننا خلق با ٹول پرتلل خو غل پا غرک نزائیگی
خلق بطول پرتلل خوهل پغره کې نزایږي زب د یار پکوسا هسه لکه غلط لما او دفتا د مینې لیونتوب داسې راخور و پما دفتا د مینې لیونتوب داسې راخور و پما زب د ځان سره لګیا لکه پاگل لما او خلق چې روغ و د بازار په لوري تلل روان و خلق چې روغ و د بازار په لوري تلل روان و زلې ونې چې وم په لوري د ځنګل تلما مطلب مقتد چې مننه مننه خلق چې روغ و د بازار په لوري تلل روان و خلق چې روغ و د بازار په لوري تلل روان و زلې ونې چې وم په لوري د ځنګل تلما او د وخت یاروبا که هر ثوره تنی ولا مخه د وخت یاروبا که هر ثوره تنی ولا مخه زهم طاهر وم د مشال غند ببل تلما ډیر مننه ډیر ګرلا محترم طاهر داور صاحب تاسو ورو دي